یو جاپانی میلیونر د سترګو په یو ډیر لوی تکلیف اخته و. بېلابېلو ډېرو ډاکټرانو ته ورغی خو د سترګو علاج یې ونه سو. یوه ورځ چا د یو مذهبي راهب په اړه ورته ویل چې ته هغه ته ورسه ګوندې وي چې د هغه نسخه یا کومې خبرې چې تا ته کوي د هغه سره ستا د سترګو مشکل حل سي. میلیونر هغه مذهبي راهب ته ورغی، هغه ورته ویل چې ستا د سترګو تکلیف ښه کیږي خو شرط دا دی چې ته به له زرغون رنګ ما سوا نورو رنګونو ته نه ګورې. یوازې زرغون رنګ ته به ګورې، 2 میاشتې یا 2 نیمې 3 میاشتې وروسته ستا د سترګو تکلیف بالکل ښه کیږي. میلیونر چونکې میلیونر و نو کله چې کور ته راغی څومره چې اوس رسېده کوم ځای کې چې تګ راتګ کوله هغه ټوله سیمه یې په زرغونه رنګ ورنګوله. وخت تېرېده، 2-3 میاشتې وروسته یې هغه راهب پوښتنې ته ورغی. کله چې د میلیونر څخه د سترګو د تکلیف په اړه پوښتنه وکړه نو هغه ورته ویل چې د سترګو تکلیف مې ښه دی خو نسخه خورا په لوړ قیمت راته تمامه سوه، په ډېر لوی قیمت تمامه سوه. وایي راهب ورته ویل چې بالعکس دا تر ټولو هغه ارزانه نسخه وه چې ما تاته درکړې وه، څنګه په لوړ قیمت تمامه سوه؟ میلیونر ورته ویل نو وایي دا څنګه ارزانه نسخه وه، په ما خو د نیم ښار په زرغون رنګ رنګولی دی، دا خو لږې پیسې نه غواړي، دا خو ډېر پیسې او ډېر امکانات غواړي. نو وایي راهب ورته وخندل چې تا ته چا ویل چې ته ټول ښار په زرغون رنګ ورنګوه، خو یوازې د زرغونه رنګ عینکې به دې پیدا کړې وای ټول ښار به زرغونه ښکارېده. موږ همیشه د خپل ځان د بدلون لپاره هڅه کوو چې دنیا بدله کړو چې دا په لوړ قیمت راته تمامیږي، خو که چیرته موږ د دنیا لپاره ځان بدل کړو دنیا بدلېدلی سي. مثلا پخوا مو دنیا ته په یو نظر کتل، پخوا مو غوښتل چې په دنیا کې دغه ډول تغیرات راسي، خو کله چې موږ خپل ذهن بدل کړو، خپل فکر بدل کړو، له یوې نوې زاویې له یوه نوي لیدلوري څخه دنیا ته وګورو، دنیا بدله ښکارېږي. دا خپله د دې معنا ورکوي چې دنیا بدله سوې. نو راځئ فکرونه بدل کړو چې دنیا بدله سي.